شنا دسو کارو کنه لا شغا چکا کما د چکنی بم د کوم بیبی لبل سیم کوم ورشا چکا نورم روڑا چکی مکی دل نه پی جنما داریک ماستا یاد واخا پری د چکی او چوکی زم په مانز پیا نکړم یاد لا د منګای باد تو نه په خپل دربار کې قبول کی د دوی د لاس په پیا نه چم چې چمی ویلې خو بیا ته غفور رحیم ذاته تی قبول کی او یا الله زما ضرور په دکان کې برکت واچي نو ولی زما خر پکې نه یادې زما خر پکې نه یادې بس صرف قرقرې چې کوم دې دکان بخته ورکه او دا هغه مسلمان اس قابوټي وټه کې اس قاص قابوټي راوړي او دا د دې لپاره مسلمان ماته خر له دوه ګولې ورکړي او زیته باندې خلې ته نو پرې خو می د دې دوا پورا وکم ته خورته غوټ کېدا کمکلا ای الله کو برکت پکې نه بچي خو تومره وکي دلاته څوک مړ نشي امين اره ګناي وکړه دکا یو پاتې د داتې ونی او چاله چنته خراب دوی به ورکړي اسپایر کوچو او څوک په ونه پرړيږي یا الله ته تا خیر پیخ کې اے بی بی ما تم دوه وکړه چې خدای راول الله دراکي ایا یا دا خو نو کار را لراولی صبر کوي کنه لگا یا لازم ما دوی په خر کې طاقت پیدا اچ حلاله مزدوري ولوکی او د قشانته نه کمل کی چې خپل خواري مزدوري کوي زما بچي او زما رور چې د دې غلا غانو نه منشي از ما د بچي کور آباد کی آج ما په دی غولی کې نو چې ورغړې چې ارځه کې غول پراته او ما په خپس کا کې تومره دا کور دا امين دې دا قدا واګان نه دا کوا الله پاک را له خرم را کو خیر دې خو به را له بچیم را کی ان شاء الله خو دې به در کې ما خدمت کوي د مور خدمت ته ډېر برکت ته خو دې دې دا غږ زه ورزم دا بیا را نه دا نه سره چې زما مخې له راشي نه وي زما غوند ورځ خرابې ته السلام علیکم خوري وعلیکم السلام السلام علیکم اتنګه خو دې مسلمان نه نه لا پک 36000 روپیه مزدوري راکړه په دوايانو کې ماشا الله ماشا الله مبارک شه الله دې خوشاله مبارک ته ودی کوم دوا مې لا کړې نه دا دا به دا چانه چې ګونه والی دا دا واجب په دغه کې په ما ونی نه ستا خو ټول مرام دا خبرې چې نه دې جیب وو غلا دوکلو دا دوکلو مړه نه سړي بچي شه را نت خراب دې خله دې خراب ده هغه ما په دوا یقین ساتي دا اوس کوم دې کې نه دا اوس کوم دې کې نه کو خیر دې نو ته ګوران نه تي پاس کټ کې نه نه کې نه دا غریب روټل را او بیا پر سال دې سنگاري خر خر می خخ کو نه دې خدا خر خر بنی ډیر نیغ نیغ کې نه ګورې ها چې تو نه په شرمې ګرو نه بریا غشتو هغه خ په جک کې مې غشته دې ما ما ته خو دې بار خلک کوی چې شینا خر دې پاسو یا والله چې خلکو پیلې و دې کړې دې خلکو ته وې چې دا خر دې پڅو دې خوري دې نه زخلا شو د قبا قصډ ټوډو بردې چې روزګاری زه دې بیبي غوګونه کټ کوم چې سو کو ته خر نه وي بیا به ته خلک غویا و شابه چې خپل غوګونم کټ ک ګولټیر بخکارې واه وایا وې دا اوس ته خر نه غوګونه کټ ک هزار به ته وې وې ما احمد ما شوم ما ته په ونه مو ویلار کې وشینا نه لري وی خر روان کو وی کو کې دی غشتي دا ته خر نه کو کې دی نو ولې نا به مې دغه سلیما نا به مې دغه سلیما ته دونه ګراندې دونه مزدور خو ما ده تام نه دا کړې سمره چرا لاغه کې بیبي بیبي مشرور خار چې ته ته کو کې علي خطبه دې تیر شي مړ پشي آسی با مر شما بیبي 200 روپۍ مې پرون غټلې دي یو نیم سل مې ابل روز غټلې وي ابل روز لګ ورس خراب 15 روپۍ مې غټلې وي بنگلی با جوڑی کی بچی بنگلی خلق بد تبیا پسکی گیا ٹوپی باور تا خورسی گیا نبا نہ تیل خوری نہ گیا خوری نہ رشتہ گیا خو خوری ارس خوری مالی بس پا پنچر کی گی پنچر کی گی اس پا کے پنچر راگ دے دے ما نہ بی بی خر کی چنگا پنچر راگ بی بی ما نه آغا ما چې څنګه دا غدي خپو ته وکړل کنه بیبي هغه کې پنچر لګولې پنچر یې پکې لګولې دیو ما سره غټه دوکا کړې دا په واپس بوزم دي دوانو مخ کې نو خپو کې نه دی په دې ځینو کې دې ځینو کې ولا پنچر یې لګولې دا پنچر نه د خدای مسلمان دا ولا په ماشوموالي باندې دا غور کوي چې سړی بچی ته جوړ شي نو تا له دم نه کړی چې تم د سړی بچی پتا خو یو دا غم نشته رښتیا ته ټول دا غي دا غلې چاندې ټول دا اے
اپل ورځ خدي چاک پخکړی وا پاګه کې په بنګ خړلی ګډي وډي وای ګډي وډي وای بی بی تاسو کینه زه ورځم هغه خر می خر نه رښتیا ایک سلای می هغه نور ته ولاړ د بیرنګ خرابېږي اسی نه چې دغه ته کې رنگ راوړي والله بیا به نه خرڅولې شمو نه به بیا ساتي تاسو بکري خر پیدا تاسو بکري ما بینګلی نه بس بینډه دي خاصه پر خو تاسو جګړه کړې ده د خو مسلمان تاسو په کور کې منو و خو لري دوم پکې چې شپږ دېر کړو په مزدوري مې وکړه خو واخه باندې پکې راغستې وې چې ماته نیخ نیخ کېږي بیبي کم ځای نه واخه راوړ بیبي نه شکر نه شکر پرې دا زراړم بیبي ګاډې مې سوري ته کومه نور دې بی او له ګوبه مو بوله ورکوم یا جنې هغه دغه کې هغه بادام پراته دی دوه درې دانې وټا کاوه چې ورکوم او دا خر به خاص کې هغه دی نو دی هغه خر مخ هغه د چپس تو کار په ستر زره دی نه مالی لګي لګي دا یې بیبي نو مزدوري چې سره وریږي کنه دومره پیسې د نو ګټمو خو زما لا په کلی کې نمبر نه دی خور شوی چې کله می نمبر خور شي کنه بی بی ویني بیا به خره کو اے بچي ګورنو ما ما سره د ځان می صاحب وکړه ما ما سره د ځان داري منه دا خونده دا روز نه پدې روز به مل شي پدې ارمان باندې ته به ویني زبدا ګاډي اے دې ګاډي کې وځه اے سی لګوم خوري پکې به پکې یار یو بلستنې ملستنې یار یو شی به پکې برابر یو ګر خو دا مې خبره کوله شابه سي د سعودي ټریلا ته جوړې ها ما پرې دا د خو دې مسلمانې کار مې خود داس کې روان دي پېښې خدا ستا دوا ده اوس خارجان مرګري مې د دوه سعودي نه رنګ کړې دي عمرې لګرا ولې مو د خو دې مسلمانې ګور زم بلا زمي ښا ان شاء الله زم چې دې پروتم پتو لګي ګلاب سيد ماما تم پتو لګي او مرچ کې دا جګل تم پتو لګي چې کار وکه بچ رورا د سلويخ تور از غول په یو ور دوه آرام خټه کې وینې چلتا به بد یو دوام نه قبليږي اي خو ستا خو یقین نکي کنه په چې داخله پرې جس کی ژو وانه زګم بیا به ته پته ما خبره بیبي هل ته خلق توبیل از چې توبه و باسي دا خو بس کو ده توبه وسته دا خو به تبا و بربادي د څه بخوار شي دا خو تا خو کاروبار دا اے بچی ما پسې خندا مکه کوم انسان چې دا لا خو شي نو خپل کوټه بوزي بل ما زه نو ګوره کنه شان دی را پاسې دي او دا غره اوس په خر د لکې نو نشو زیبا ما لکې نه باندې یادې کورکوریا ګوره ها لکې نه باندې یادې دا پړینه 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 نو پړینه لکې خو خدای دې تبا کو یو شي شو کنه یو شي شو شو نو کاګه ته بلوخه بیا به د خورم د کور نو باسي ګوره دا اوس یادې دا اوس تا خبر دي دا اور نه راغلی دا ګډه ور پته لګی چې انډیان راغلی را خبره د تکوما انده و غنی جنې نه پسې انده به مالی نو به خلک ته توبې له جو ته توبه و نه باسي دا نه خبره هغه و چې مزدوري به به ودری کې ته خو خلا غاډ مزدوري دا ته خبره کوي یو رښت شبس غل به دولې بس چې څه دی ویل له تا باندې زما خبره سي بدلې د لخوا خر دماغ هم نیو نه کړی دی د خر تر اوسی کې د خر خوې شو زه ته یو خبره کوم ډېر ډېر دی مبارک شمه ته څه دوا کاډو کې یاد ساته یې رب دې کې د خدای مسلمان یړم غواړي چې تام دان سره بوزم خوري دماغ سړی ته نه پری دی وایي ته خټه تا کې بس زه خیر دې روغه به وګوس ما ته مال ته ویل غدا واکه واخه دا که چې ډېر برکتو نه دي د خر نه کړه جوړ مالې به به ورس پوسه واپس الټا شم خیر دې ما کو دا واره ته وکي والله مو بخي ولي الله پاک مهربانه باچا دې نمبر ګیا تا ته مې دا واره نه غواړي تا ته مې تا خو ما نه پوره پوره کړې دا ځشي را مرچکی پوزه کې ما دوه میاشتې تیرې کړې کنه او دا سپیا کې او دا سوتي موټي مو خور دوه ستاد را سپیا خور دوه نو مرچ کی تا خیره وکا دو په تو ویلی خوري دا غي بدل ما الله را کنا په دنیا کې دا ما الله را کنا دا مرچ کی خدمت میو کو دا ان شاء الله اے خارجانه دا الله پاک بانه کو اوس په عمر له لاله دا مرچ کی ما متا د سي تاریخ جمی سي افکاری چې تا دا خدمت کو سوتي دی وغورځولې س سر او سپګي دی ونه شنا شپشتا نا خوري هیڅ پته نه دی هیڅ پته نه کیږي دنیا دا چا د مخه باندې بوتل بوتل دا یو خبره ده خو پر استاد مخه خود سره نه دا اباده ګوره نام ده ته مخه نه مرچکیا چې چاړه شانت دی او دا مزو په چاړه ګاندا خو دې پاک تا ګرانی هیڅ پته نه لګي خو دا کو په سر دا کار شي یره دې بل شان انسان دی کنه دې بل شان انسان نه مرچکیا ما ده ما خو اخ نه دی نه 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 لیک سفر کوي یو بلا د بلا بلا بدی شي کنه ها چې څومره ستاخ وختي دومره به تم خوخي بس هغه ګوره تا راغلی ما
او بس نو دماغ مال مخرب وجنه شملي بس دان روخه خبره ماما توبه وباته غره چیزه جات خيجي زما دي تا کې دوبره د دې ده نه پاک لار چې تاسو وای مونږ بل ته ځان پاک کو د دې ده نه ځان پاک ک بیا ورشا پاک زده کورکوره ماما بو سمري لزی ها او ته خیر اچرا چې په وس خل کو تاوی مال مارور لاړې عمرېلا تاسو ول غلطه شور مکوا غپړ ډېر نه کو کارو ته سیم دادو نه خل کو چپټ پټ کړي داټو داګه پراکت نه لا جګلا کې بلغه کې خوګره امدادو نه لازم کاتونه مکاتونه نه کیږي جګلا په پیسو کې چا امدادو نه زکاتونه راوست دي دا خو بزانه لالینو هغه لال پیسو نه به بیا دې سباچا کې چې کم دی لګی شان چپټ کې او مزدوران دغه به ورکه جګلا په پیسو کې نه کیږي خو هغه ډیرو خیال چې ته چانه والی اقلې واپس ورکړي اګه ته پینوم کړه چې ځکه څنګه خیراتو نکو اے بیبی ما خبر وکړه ماما سامنے ورته وچ لګه دوار اتل د بیو کې کنه چې خوده را خپل کور را کی چاړې خونی پخله ورته خپل دا وکړه د بچو لپاره څه دا کسي کا و مړه نه را کړه چې سړی نه مشره دا کشره ادبشتا چې را د ترکاری بل اوره دی کوټې ته ولې یو څه نه ما نه ورکا غسړی خور مول کای من پلیم ګوخ پیو خوله خو سړی خور شو ما چې کور خپل لاش مړو بیا درو زه دا خور بچرګور از نه وره کور کورې کو زما پزله شو نو الله کو زه حرم دل په خپل لاس درګما زما دومره بد شي څه شو خمرې لز دوات بل ماما چې لا ور لاند کی دو زما کام قبیل دې ما ته پی غور کای بیا پډی رانو نورګړی لکه د پوډری نو ځکه دې راولم شرم می ها اے تک روټي خورا جینې مالم لګې شان شملې تیارې کو بی بی زما خر نور ته ولاړ دی غبن سوري د کوم کو چرته الله پاک لګا شاته مزدوري را کړل نو طالب بیګاله کلیجی راولم دا غچ ته وینا ما څه ختم شو دي لګ ډیر وروه واشه نو په خر لا شه واستم نوړه د لب شملې وکم زه در ته روټه راچو بی بی قرقری ماما اے قرقری ماما لګ راشه خبره ده ته کوم بس بیا زما وځه ما ما ته څه خبره به دي سي ته ولا قراشه کنه مړه نه نه زما قسم ده پیسې باندې لب کینی می دار کم تراشه ها سوې ودی ک پیسو راوځه یز کارو کنه چې التا لاړه دې کنه ما ته صرف دایو دوا وکړي دې خزینه مې لا خلاص کی والله غاډه وډه وای بس چې سی ولا کوي مرشینال ته خیرو له نظم کنه صرف دواګانو له ځنه یا ما ته دا خیر یو کا زده ته ما ته خیر یو را غاډه وډه وای دا ایبا مورو ګاری تا ګره دیو خبره ته کوم هغه د سی پاک زه ته چې ته شي جړا کا دې بکل نو په دې نرم شي دشمن ته بده خیرې مړه مزړه به ما جړا نه دې تا کې مې دا شي دې شنه دا واګانی کې ال تخيري ونه شيرا زه خو څنګه چاړم چې تمره نه پاتې کیږي او دام پاتې کیږي نو ونه چاړم زه په داګه چاړم چې تمه ته خيري ونه لکه چې زما د خدای الله والي ا دې قمه قط ګور خو نه کړ د سپګو مصاله ورکا او په پرړيږي خيرو ته په کې څه خدا بس سامان بس دغه دوا کو قبل دې لنو دغه بخپله خزه شه بي بي زلانه ما ها دا دوا په کې ځان ته وکا چې څوک د لخصه در کې زړېږي باقي به ویني چې زین چې علاوه پس راشم یا به وتا زتا ته بیا پول کړ دا نه خېما خدا لا دی بس ارمانو نه پورا کج په نور څو یا ما ا لرور ته زما څنګه رورې واځي روانه ما نه بوځي سلام علیکم سلام دا ګول دی څنګه چلې یو نه ما بس دین زور ګول دنه جوړ شوی بس اړو لخر نه خا زه خو د پرخات دی غدری بل ورده مخور جملو هغه روانه ما ادره مینن درشته او کنه ور اصل شي چې کم دی جنازه دا شکر الحمدلله جنازه له میزان یو ګنټه مخ کې ور رسول ګور نو ما ته کګ نه کې دا انجو د کونجو د ارثر اته وې نه چې دل دروغه دا او ال دروغه دا او د مړي سوال جواب راته نه کوي ولې دا اعلان شو نه و یار اخو ګونډه دنیا په ګاډي باندې لوس پیکر تړلې ولې ته زما خل د غرمې پوري وته د غرمې پوري ودو نه ما زمون کور په میرا کې دی ها نو ما ته خو نور 200 لاندې دي تا ته خو پته را ها نو ته چرته روانې ته ما پرې د ما خو بلا کې سړي خو نه کا د غنور خو دوم نه د بغیرتوب کار بل او دوک شي نه دی ګوره خر مې په کار وګم په کار وړل ورل ما نو ما ته سوې خیرم باندې ولې وي خر کور کې نشته او وی ته خر په خولي یقین کې او زما په خولي نه کې یار ظالم انا خو ټول بخپل خر یو ته ته ورځي حق د خرو لکې تا وي حق د خرو لکې ورته بو یا غبیبي ته بو موي خب دي خورا خور ته ګور غنه زما د ځنه ته تل د په خطر ما دي مخ نه دراړول ا چې ضرورت نو بیا په دا زما کاری په ډوک ما دي او د کټونو لنګ راکاږي
خدای دې دې له خیر کی کنه کدی دې له ورته سم مساله را لکنه نو بس چټ انکار دې ورته انکار نو دادی ګول شور مکه وکنه چې اسات کوم چې بل زوټونو تو درګم بیا بس کوم په یو وټ باندې سړی پاس کیږي او په کې گیتا ته پته نه لګي ځان له بدل پر درنه په دې خو ته سیاست باندې خو تا ګټلې دا مزه دې شه نه وته کیږي بیا بګب لګو هغه زمانه سچېر باندې کوم نه نه بس درزم درزم دواله خو ټیک شو السلام علیکم او زیم دا خر ڈریور زیم دا خر ڈریور کالا پسوات کے کالا پینڈے کے پایو قدم کی دا ملکونو پیدا کی گم ڈیلا ہائے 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 پرو رو کی دا قدم دا پا کی دا کم فالا لما اے تو خر ڈریورا پریتا دا دی خر نا دی واو را آزا چی جو چا تا وے او چرتا جو ماما دکان تا دی سو تا چی کار دے معلوماتی او کچی چورو پای ورز گلتی تولی پیسی سنبال کلی پتا نشتا چرتے اولا کندرستی خاور پیاری چرتے دی زده سنا نزم بی بی زما خو کرکوری دوم را بدی شی لکا سوم را چی می مرچکی بدی شی آغا مرچکی ماما نو نه اینگولی آغا مرچکی دا تا یادوما پرید از ما کم خوخته خود صرف معلوماتی کو بلا ورز بزان لوادم وکی بیل کور بی موالی منگ باتی خبر بی لگیای مالی بی بی آغا چاکم نشی کولی آغا صرف دولو تا پرید و دولی چی دولی ده تکی او روانی صرف خل سڑی اس پتن لگی نن ملنگی سبا لین کزر کے راش و بینی تاغ خلی ده غلو ده تا بیوی نی بیا بدی و تخلو آزا نیونی آو رنگی هم ده غلو ده بی بی هر سی ده غلو دی زنزم ده خواد ازا کتا دی لارش چکر مکر وخا دوی موی بمدل در کتاب بگام ده اوگدو اوگدو پر یادونه ده کول مال گینی سا لیره را کاغی آقا ویر پخپو می دل ده خیر ده که گلده نمی در ولی گروی پخپو می دل ده خامخد زین زجارو کو ما اخلی پخلی زکو ما دملاو ده خپو نخلاس شما تا خو آقا غوار آوستی ده تک نورجی بی بی یو که دیدم یو کار سی کلی ده خا چا دیده بزا پا تماتر که ده غوار کوم چا مساله کلا بس نزدی ده وی بینی ده قطع سید دسی شرنگی تلی جنی دل وکم شرنگی تلی چه خالکی تماشو نه ماری جمعه تر از لارش یقین باکم گینده سی نکم جمعه تا خزی نزی دلتا بدا تا وچ قصب اخرما آو تا پا ما یقین وکا خدا بس بیسه دی خدا بس بدی خوشحاله کی زچی دی خدا بس تیک کنی چی اچه پڑی دراوان خدا د ته ما ته ګورې وای ولې تر هغه کورکوري ما سره ګورې زه خبرې ما باندې نه کوم ښا مې کاوه وسال ته ګونکی نه ته چې څومره چپیز ماړ خی ته خو ته خله کولا او به دلې اس قدرتی کار دی خو چې دی والو د اجل میراشی دادې می په خپل باندې خارښ شټ کی نو کورکورې ما ما په یو دوه سپې یو دنګې دې قرقت زنا دی را له خوکړه ته خله بند ساتل نه بدی سټ خوګي کی نملا په خپل هزار مندي یا جنائی اداکا چرگان کوتا نیتا دن نکاو چینین سوری تاکا کوتا خیل کاو مچیو بی بی مچیو اے بانی جوڑے پو بانا بانا می وخی سمشا لکا زار بد تا وکم بی بی پا ایمانی دا تیم دل تسرا لولا اے جنائی بلخوا لارا نشی خامنگ رازو گاڑی وڈی بوائی چرتا بجی بلخوا ناسی ہم کو گاوندیانو ماوندیانو کلارا نشی مانی بی بی آزا راجا داور دغا ککولا داور بس بند که خواه منگ را دوم یا دیده کور تا خیل کوا بلخوالا را نشکوره